السلام علیکم، زه یم عمر فاروق او تاسو ګورئ زما د یوټیوب چینل AutoCAD ایکسپرټ. څنګه چې تاسو ته په سکرین باندې ښکاري چې صوفې دي، نن به مونږ 3D صوفې جوړو. د دې لپاره به اول مونږ 2D نقشې جوړو او بیا به 3D نقشې جوړو. چې دا ویډیو تاسو ګورئ ستاسو په دې AutoCAD باندې نورم ایکسپیرینس زیات شي. د ویډیو سٹارټ کېدو نه مخکې که تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، لایک کړئ او شیر کړئ او د بیل آیکن په کلیک کړئ چې نوې هر را روانه ویډیو تاسو له راشي. دې ځای چې کومه نوې ویډیو زه ورکوم به تاسو له په سکرین باندې راځي. نو راځئ چې لاړ شو د سکرین طرف ته او د خپل پروجیکټ آغاز وکړو. څنګه چې تاسو په سکرین باندې راشي نو ډایرکټ په AutoCAD سافټویر آن کړئ. د آن کېدو لپاره په سمپل ډبل کلیک کړئ نو په دې سره به دا آن شي. نو چې آن شي نو مخکې بیا خپل ډرایینګ جوړو. بیا به سټارټ ډرایینګ باندې کلیک کړئ، سمپل یو پیره کلیک کړئ نو بس تاسو به ډرایینګ کولو شي. نوې ډرایینګ به ستاسو کولو شي. بیا به ال انټر ووهو د صوفې اول 2D ډیزاین لپاره، یا ال ووهئ په کیبورډ، انټر ووهئ نو هم تاسو هسې شي، یا بره په لاین باندې کلیک کړئ نو هم لاین کمانډ اخیستی شئ. اوس دا لاین کوږ دی نو د دې لپاره به سنیپ ټریک آن کړو. دا لاندې درې ګوټه غونته کې دا نشانې دی، په دې به کلیک کړو نو موږ به سنیپ ټریک آن کړو. دې سره لاین نیغ راځي. بیا به ووهو چې انټر 5 نه سوري چې انټر به ووهو، 5 به ډیلیټ کړو، چې انټر به ووهو. اوس به بره لاړ شو، بیا به غشي په بره بوځو. نو بیا چې بره بوځو نو بیا به ووهو 1.5 انټر به ووهو. بیا به غشي دې غوا راولو او بیا به ووهو 4.48 48 به ووهو 48. بیا به په لاندې واپس 1.5 راولو 1.5. بیا به اوس دې خوا چې انټر به ووهو 6 انټر په کیبورډ باندې به ووهو 6 انټر به ووهو. بس دا وشو. اوس به دې خوا ووهو په بره طرف ته 26 به ووهو، 26 یا 26 هم ورته وایي، دا به ووهو. بیا به دا لاین ووهو MI به ووهو، میرر کمانډ یا کوپي هم کوي د دې ګوټ نه هلته، او میرر به ووهو. بیا په مینس کلیک کړو، لاین دې به راولو، نو باندې به کلیک کړو نو دا لاین دواړو سایډونو ته رالو. اوس به بیا سمپل بیا لاین واخلو. لاین تاسو هلته نه هم اخیستی شئ، یا ال انټر هم ووهئ نو ال به ووهئ، انټر به ووهئ نو تاسو به لاین کمانډ آن کړئ. بیا به دې ګوټ نه ونیسو، په بره به لاین بوځو او بیا به دلته ورکړو 19 انټر یا 19 هم ویلی شي ورته. بیا به په دوباره بیا بره لاړ شي 1.9 به ووهو او بیا به سکیپ کوو. سکیپ بټن کیبورډ کې هغه سر کې یوازې بټن یې هغې ته سکیپ وایي. دا دواړه به ونیسو. بیا به MI ووهو، په مینس به کلیک کړو، نو باندې به کلیک کړو نو میرر کمانډ رالو. وګورئ دا دواړه لاینونه بیل دي، هغه برني اخره کې او د دې غټ سر کې به داسې په نیمه باندې لاین راولو. بیا به دلته نه په بره باندې بوځو، د مینځ نه د دې لاین مینځ نه 7.3 به بوځو په بره طرف ته. 7.3 موږ په بره بوتلو، بیا به چې انټر بیا په بره بوځو. نو دا لاین بیل دی او دا لاین بیل دی، دوه لاینونه دي. اوس به دا دواړه وګورو، دا بیل لاینونه دي. اوس به ارک واخلو. د ارک دپاره ARC مو وښیي نو تاسو به ارک کمانډ ته لاړ شئ. سوري زه غلط شوم، پکې ARC دی. ARC کمانډ چې تاسو ووښئ نو بیا به د دې لاین سر نه به واخلئ او دلته مینس کې چې کم لاین ختم شوی هلته به واخلئ او دې ځای پورې به دا وشو. اوس به بل ارک هم لګو. بل ارک دپاره بیا ووهو، یا انټر هم ووهئ او یا ARC انټر ووهئ نو تاسو به بیا ارک واخلو. بیا به دې سر ته راولو، بیا په دې ځای کلیک کړو نو دا زموږ 2D نقشه بس لږ بږ تیارېدو واله ده. بیا به ال انټر ووهو لاین دپاره، بیا به دا ووهو، دا به داسې په لاین دې راولو تر دې مینځه پورې او بیا به یې سکیپ کړو نو دا زموږ جوړه شوه 2D نقشه د یوې صوفې. اوس به موږ د بلې صوفې نقشه جوړو، د 2D نقشه، او دا اوس یوه جوړه شوه.
اوس راځئ چې د دې 2D نقشه جوړه کړو. د بلې صوفې یم بیا به دا دواړه 3D ته اړو. بیا د دې دویمې صوفې یم 2D نقشه جوړوم. د دې دپاره به ال انټر ووهو لاین دپاره یا برن هم تاسو کلیک کولی شئ. بیا به یو ځای کې کلیک کوئ، بیا به دې خوا راشئ، دلته به ووهئ چې انټر. چې انټر مو ووهلو بیا په بره باندې ماوس بوځئ، کرسر به بوځئ، بیا به ووهئ دلته کې 1.5 چې ووهئ 1.5. بیا به دې خوا راشي، دې خوا به ووهئ 72. او ما 7.2 ووهلو، غلط شوم پکې، سوري. دلته به ووهئ 72 مو ووهلو. بیا به لاندې طرف ته راشي، بیا به 1.5 ووهئ. 1.5 نه پس به دې خوا به بیا چې انټر ووهئ او بیا په بره باندې لړ شو. بره به ووهو 26 انټر ووهئ. بیا به دې خوا ماوس راولئ، دلته به د سکیپ بټن ووهئ او یا انټر چې ووهئ نو بس هم تاسو دې کمانډ لرې شئ. بیا به دوباره انټر واخلو. انټر به ووهئ نو هم لاین کمانډ تللی شي، یا ال انټر ووهئ او یا چې دی نو یا هلته نه موالې شي. 3 طریقې د دې بیا به 19 انټر ووهو او بیا به دا دواړه میرر کو یا کاپي کولی هم شئ تاسو دې ځای نه هغه سر ته، خو بس میرر کمانډ ښه دی. MI انټر به ووهو. بیا که په بره بوځئ که په لاندې بوځئ بس بیا به نو ووهئ. بیا به کلیک کې نو به ووهئ نو بس دا دې خوا ته رالو. بیا به دوباره بیا ال انټر ووهو. ال انټر دپاره تاسو ال انټر باندې هم کلیک کولی شئ یا دلته نه هم اخیستی شئ، دواړه چې کوم تاسو ته اساني. او بیا به چې دی نو بره باندې ماوس بوځو، بره به ووهو 1.9 به ووهو او بیا به سکیپ بټن ووهو. بیا به اگین انټر ووهو، ال انټر والی شي یا هلته نه هم انټر والی شي چې کوم تاسو ته اساني. او بیا به د دې دواړو لاینونو ترمنځ یو وړوکی دی یو غټ دی، نو د دې وړوکي اخره کې او د دې غټ سر کې دلته دا 4 ګوټه دې ځای نه به بیا داسې بوځو تر دې پورې. که تاسو له چېرې مکمل کورس پکار وي نو هم ما له کمنټ کې ووایئ، نو بیا به له مکمل کورس هم راولم. او بیا به بره طرف ته بوځو 1.9 به ووهو. 1.9 چې ووهو نو بس دا لاین به دلته کې سکیپ بټن به بس دا به سکیپ شي. اوس به راشو کالکولیټر ته. کالکولیټر کې اوس حساب کوو چې دا به په 3 څنګه تقسیمونو. اوس به دلته 72 تقسیم 3 وکړو نو دلته موږ له 24 انسر رالو. اوس به دلته 24 باندې لاین لګو. دلته نه به ال انټر ووهو، دلته به راشو، دې ځای نه به لاین سټارټ کو. 24 به ووهو، انټر به ووهو 24 انټر. اوس به په بره باندې لوړ شو، بره به تر دې ځای پورې دلته راولو، دې ځای پورې لاین او انټر ډیلیټ به کړو. دا لاین به دلته نه ډیلیټ کړو، زموږ صرف دې لاین ته حاجت و. دا به ونیسو، بیا به کاپي انټر ووهو، CO انټر. بیا به دا به د دې ځای نه اخلو، دلته نه به دا والو، دې ځای باندې به کلیک کړو. بس دا زموږ د 3 صوفو لپاره لاینونه جوړ شو په 24 باندې. که تاسو وګورئ نو دا وګورئ دې ځای پورې 24 راځي، بیا هسې دلته نه دې ځای پورې وګورئ دا هم 24 راځي، او بیا دې ځای پورې وګورئ دا هم 24 راځي. 24 بالکل برابر دي زموږ. اوس به بیا ال ووهو، انټر به ووهو، یا تاسو هلته بره نه هم لاین اخیستی شئ، لاین به ووهئ. دلته به په مینځ به کلیک کړئ، بره به بوځئ او بره به ووهئ. بره باندې چې بوځئ نو دلته به 7.381 7.381 دا به پوره انسي ووهئ نو دا موږ سره داسې یو لاین راشي. بیا به ARC ووهو، انټر به ووهو او دلته به کلیک کو، دې ځای کې به داسې کلیک کو او بیا به دلته کلیک کو او بیا به اگین ال انټر ووهو. دا او ال انټر به ووهو لاین دپاره، دا به ووهو. بیا په بره باندې لوړ شو نو بیا به چې انټر ووهو. چې انټر ځکه چې زموږ د خپې دلته پیمای چې انټر و، نو بیا به ARC آرک دپاره به ووهو، یا بره هم تاسو دې سرکر سره آرک لیدلی شي دلته دی. بیا به دې کې په دې لاین باندې کلیک کو او دلته د دې لاین په دې سر باندې به کلیک کو او بیا به دلته سمپل داسې کلیک کو. دا زموږ یو صوفه جوړه شوه. دا لاین به ډیلیټ کو او دا لاین به هم ډیلیټ کو. دلته به بیا اوس بیا یو ال انټر لاین دپاره به وهلو، دا به ونیسو، دا به دلته بالکل نیغ به بالکل راشي، یا دلته لږې بره والی، بیا چې دی نو بیا به دا ختم کو، که دا بالکل د دې سره مخامخ نه راځي. نو به TR
ډبل انټر ووهئ TR ډبل انټر دا یو نوی کمانډ دی دا به ووهئ او دې ځای کې به ووهئ نو دا دواړه کټ شي دا اوس موږ سره 2D نقشې د دواړو صوفو جوړې شوې اوس به راځو د دې 3D شیپ ته 3D شیپ دپاره به تاسو په دې د دې ډبې په دې ګوټ باندې کلیک کړئ څنګه د ډبې په دې ګوټ کلیک کړئ نو تاسو به دلته 3D شیپ ته راشئ دلته به اوس ووهو پریس فل کمانډ دی PRESS پریس فل کمانډ به ووهو بیا به د دې د اول دا سایډونه اوچت کړو دا به ووهو 30 انټر به ووهو 30 انټر بیا به دلته نه راشو ریلسټیک ته ریلسټیک به ووهو د 2D نه به ریلسټیک ته راوړو اوس به چې دی نو بیا اګین بیا پریس فل کمانډ ووهو PRESS پریس فل بیا به دا ووهو دلته به ووهو 15 انټر بیا به دا بل بکس هم 15 انټر ووهو به دواړه 15 وشو اوس به بل بیا داسې کوو د دې دپاره تاسو دلته دا توکړه غونته کې هغه شي نشان دی دا ووهئ تاسو دغه کولی شئ خپل ځان له شیپ برابرولی شئ اوس به دا بل ونیسو دا به رکو 25 انټر 25 انټر به دا به رکو بیا به دا بل ونیسو دا به هم 25 انټر به رکو دا زمونږ 3D کې صوفه جوړه شوه یا چې تاسو داسې هم دا خپل ځان له ډرایینګ سمولی شئ تاولی شئ یا شفت پلس میډل ماوس کیبورډ باندې به شفت پلس میډل ماوس چې ووهئ نو تاسو به ځان له ډرایینګ سم کوئ تاولی شئ بیا به ووهو پریس فل کمانډ PRESS پریس فل به ووهو او بیا به دې ځای کې بار کلیک کړو دا به مو ووهو 30 انټر د هغې په شانتې دا 300 رالو دا دې نه به دا 0 لرې کړو دا به ووهو کیبورډ کې د ډیلیټ بټن باندې به کلیک کړو دا به ډیلیټ شي بیا به دا ووهو دا به 25 انټر هم د هغې په مناسب باندې به هم کشان به کوو 25 انټر دا هم 25 انټر او دا بل به 15 انټر کوو 15 انټر دا هم 15 انټر او دا هم 15 انټر یا داسې تاسو د دې چې په هر ځای باندې چې کلیک کولی شئ دا هم دې سره به یو شان راځي اوس به دا تاسو ځان له روټیټ کول دپاره تاسو ته ما 2 طریقې وښولې کیبورډ کې شفت ونیسئ پلس میډل ماوس ووهئ نو بس تاسو به دا تاو کوئ یا به دلته نه شیډ آف ګرې ته راشو شیډ آف ګرې دې کې دا موږ ته هر څه واضحه ښکاري وختي صحیح واضحه نه ښکارېده اوس ښه واضحه ښکاري بیا به ووهئ F انټر R انټر بیا به ووهئ 5 انټر 5 انټر چې ووهئ بیا به په دې ګوټ باندې کلیک کړئ ډبل انټر به ووهئ دا یو انټر هم والی شي بیا به انټر ووهئ اګین نه دا لږ ریډیس لږ سیوا دي دې دپاره به 3 انټر به صحیح وي 5 انټر باندې ډېر سیوا راځي 3 انټر به ووهئ بیا به دا مو ووهئ دا بل به مو ووهئ دوباره انټر سره بیا به د دې په دې مینس کې کوو دا به مو ووهئ او بیا به دا بل سایډ هم ووهئ انټر سره دوباره فلټ کمانډ راځي او بیا بل انټر سره فیس سلیکټ کړئ او بیا انټر چې ووایئ بیا صفا شي دلته بر هم په 3 ریډیس باندې وکړو دا اوس موږ سره صوفه جوړه شوه اوس که تاسو دا سایډونه کوئ هم صحیح ده او که نه کوئ نو هم صحیح ده خو به 3 انټر ریډیس سره ما وکړو او چې دین 3 سره ډېر کم راځي نو زه 5 انټر باندې به صحیح وي 5 ریډیس باندې نو دا مو شو او اوس به دا بل له راشو نو دا به مو کړو نو بس اوس زما په خیال لږ صحیح ښکاري خو دا ستاسو خپله خوښه ده چې کوئ هم او که نه کوئ هم او بیا به دې ته راشو دلته کې به بیا ووهو R انټر او F انټر بیا R انټر او بیا 3 انټر به ووهو بیا به دا د دې سایډ ووهو انټر به ووهو بیا به دا سایډ ووهو انټر به ووهو بیا به دا سایډ ووهو انټر به ووهو که فلټ کمانډ ختمیږي بیا انټر ووهئ دوباره راشي بیا به د دې سایډونه مو ووهو اوس F انټر باندې به دوباره دا ټول سایډونه به هم تاسو کوئ نو بیا به F انټر ووهئ بیا به دا سایډ هم وکړئ ریډیس چې تاسو یو پیرور کې بس هم که ریډیس به یو پیرور شي بیا صحیح نه که بیا تاسو چېرې چینج کوئ نو بیا R انټر چې ووهئ نو صحیح اوس که دې سایډونه تاسو کوئ نو هم او که نه کوئ نو هم خو بس ما هم دغه شانتې پرېښودو خو باید صرف ستاسو د ښولو دپاره کوم یو پیره مې وکړو یو پیره نه خو به بیا تاسو ریلسټیک ته راشئ ریلسټیک چې راشي اوس به دې ځای کې مټیریل ورکوو مټیریل دپاره به M80 ووهو دې سره مټیریل براوزر کولو شي موږ سره مټیریل براوزر کولو شو اوس به چې دی نو ما سره دې سیټ ته کولاویږي تاسو سره به د دې په دې مینس کولاویږي خو د هر ورجن کې خپله طریقه وي که نه
بیا به تاسو ټول له لاندې وډ ته راشئ. دلته کې اوس ځان له لرګي خوښ کړئ. دا ټول د لرګي نشانونه دي، وګور ټول لرګي دی. دې کې وګور د هر چا خپله خوښي اوس تاسو کم خوښي، خو زما په خیال دا یو پکې لږ صحیح ښکاري ځکه چې دا لږ ریل ښکاري، او نور د هر چا خپله خوښه وي چې تاسو څنګه ورکوئ. اوس به دې ځای ته راشو. دلته کې به اوس به دې بل له مور کوم دغه شانتې دی، بل له به هم دقه ورکو. نه دا نه دی اوس ګډوډ شو. دا هم نه دی، دا هم نه دی، دلته چېرته بس دغه دی. نو اوس دا مو شو. اوس به چې دی نو دې ځای له رنګونه ورکو. دې له چې تاسو راشئ د دې نه بره پلاسټک ته چې راشئ دلته هم د دنیا کلرونه وي، نو تاسو والا دا کلرونه هم ورکولی شئ، یا د وډ نه بره وال پینټ. دې ته چې راشئ دې کې دا ټولو اخیرې به ووښئ، نو دا له ښایي په دې له ګلونه مولونه وي او دا له ښکلی خوند کوي، ښکلی ښکاري، نو دا به ووښئ. نو دې سره به له غونډه کې زمونږ دا صوفه لږ ریل ښکاري. اوس دې کې وګورئ دې کې تاسو مختلف رنګونه ورکولی شئ، دا ګلابونو والا رنګ هم پکې ورکولی شئ. دې کې هر یو دغه کې ډېر رنګونه وي، د هر چا خپله خوښه ده چې اوس څنګه رنګ ورکوي. دا ګور دا شین رنګ هم دی پکې، دا رنګ هم دی پکې، د دنیا رنګونه دي پکې چې کم مو خوښي. زیړ هم ښکلی رنګ دی، او چې کم رنګ مو دې کې بیا خوښي، خو زما ټول لاندینی کلر زما په خیال ښه دی، نو بس ما والا دا ورکو، او دلته بره به مو دا ورکو. نو اوس دا زمونږ صوفه جوړه شوه. اوس به دلته راشو، دلته به هم دا ورکو چې کم مو دې خوا ورکړی وي. تاسو بدل هم ورکولی شئ ځکه د هر چا خپله خوښه وي. که دلته بره بدل ورکوئ لاندې بدل، نو هم صحیح ده چې څنګه مو خوښه وي. او اوس چې دی نو او د دې دویمه طریقه ده چې تاسو دا ټول کلیک کړئ او دلته راشئ د دې په دې غشي باندې کلیک کړئ، نو دا ټول کلر اپلای شي. چې یو درته ګران یو له نشي ورکولی، نو اول به ټول سلیکټ کړئ، بیا به کلر ته راشي، بیا به غشي نشان وښي، نو بس تاسو به وشي. اوس به دا ټوله صوفه ونیسو، دا ټول به ونیسو دې خوا ته، دلته په دې سور غشي باندې به کلیک کړو او دا به دې خوا راولو. چې څومره هم دې خوا راولئ، خو چې د دې توډي نقشې نه اخوا شي. اوس به دا ونیسو، دا به ډیلیټ کړو. بعد دې اوس موږ ته څه حاجت نشته. دا چې وي نو بیا لاندې لیکي، نو بیا ښکلی نه ښکاري. بعد دا ته ډیلیټ شو. اوس زمونږ یو ښکلې غونته کې مزېداره صوفه جوړه شوه. اوس چې دا تاسو داسې وګورئ، نو دا ډېره ښکلې ښکاري، او شاته نه هم چې وګورئ نو ډېره ښکلې ښکاري. تاسو وګورئ لږ مزېداره ده. او تاسو که دې سایډونه ګول کوئ نو هم کولی شئ، یا ستاسو خپله خوښه ده ریډیس یې یوازې زیات کړئ، کم زیات کړئ، نو خوند بیا کوي. او دا زمونږ یو ښکلې غونته کې صوفه. اوس که ویډیو مو خوښه شوې نو ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، او چې څوک نوي هلکان زمونږ ویډیو راځي، نوې مېلمانې، نو هغوی دپاره هرکلی